د لوی او بخښونکي څښتن تعالی په سپېڅلي نامه سلامونه ونې کې هیلې دوستانو په دې هیله او په همدې دعا چې روغ جوړ اوسئ او ښایسته سهار مو پیل کړی اوسئ وکړه چې د ورځې تر پای شېبو پورې هره شېبه په خوښۍ او خوشحالۍ باندې پای ته ورسوئ. دوستانو موږ هم په ګډه سره خپله خپرونه پیل کړله او له تاسو نه مو هیله هم همدا ده چې د خپلې خپرونې تر وروستۍ شېبو پورې زموږ سره پاتې شئ او موږ د خپلو کورونو مېلمنې وګڼئ. دوستانو خپرونه کې شمع هم راسره ده. شمع په خیر راغلی، سهار نیکمرغه. ډېره مننه، تاسو هم ښه راغلاست، ماستدي هم ښایسته او ښکلی سهار په خیر. خوشحاله اوسئ. نو دوستانو بیا هم هرکلی درته یم، تاسو ټولو ته په دې هیله چې بیا مو هم یو ښایسته او ښکلی سهار پیل کړی اوسئ. درون سهار خپرونه هم پیل شوله، بیا هم تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. د تل په څېر بیا هم خپله خپرونه مو پیل شوله، نو هڅه وکړئ چې هره برخه تر پایه پورې وګورئ. بیا هم په زړه پورې مطالب دي چې هر مطلب او یا هم هره برخه چې اوسې په خپل وار به تاسو ته در وړاندې کېږي. نو بیا به هم تاسو په تمه یاستئ چې پیل کړئ موضوع څه کومه موضوع یې، او بیا به هم موږ پرې خبرې کوو. خو زموږ هڅه هم دا وي چې داسې یو موضوع په خپرونه کې راواخلو چې دقل هغه د پیل شېبو کې کوم موضوع چې ستاسو د پام نه غورځېدلی اوسي وروسته له دې م ورته پام شي او تا وویشئ کولی چې تر یو اندازې په خپل ژوند کې هم عملي کړئ. ځکه چې هره موضوع چې انتخابوو یعنی په زړه پورې موضوع وي، او بل دا چې زموږ په ټولنیز ژوند کې کېدای شي موږ سره ډېره زیاته مرسته هم وکړي. خو مخکې له دې چې تاسو ته موضوع وایم، سینه به ووایي چې سهار څنګه پیل کړل او بخیر راغلې خپرونې ته. د هغې تر څنګ ووایي چې مخکې له دې چې خپرونې ته راشي، یعنی تل ما تا ویلي دي چې باید مخکې له دې چې مثلا موږ چای ټایم برابر کړو، یا هم د هغې تر څنګ کوم نور کارونه چې پام کې لرو، ښه دی چې ورزش وکړو، یا هم د هغې تر څنګ یو څو قدم ووهو، طبیعت خوا دې خوا وګورو. نو څنګه تا پیل د ورزش نه وکړ که نه؟ طبیعت ښایسته چمن او ګلان دا دې وکتل چیرې ویل سي دواړه مې پکې ترسره کړل، ځکه چې خپله د سهار لمونځ ادا کول یو ورزش ده. نو هر هغه څوک وایي چې زه وخت نه لرم ورزش کولو ته، نو هغه 15 دقیقې هم که چیرې لمانځه ته ورکړي د سهار لمونځ ادا کړي په لومړي قدم کې د ټولو کارونه مخکې، نو طبعا چې هغوی به هغه خپل ورزش به هم ترسره کړی وي او د الله پاک رضایت به هم لاسته راوړی وي. تر څنګ وروسته هغه نه کله چې دفتر خواته راتللو، نو طبیعت مو هم ولیده، په لاره باندې ښایسته ونې وي، ښایسته موسم و، وخت هم واقعا چې ډیر ښایسته شوه. البته سهار کله چې راځو واقعا هم دغه هوا ډیره صافه وي نسبتا کله چې وروسته بیا کله چې د ورځې په لړ کې ګرمي کېږي، نو لږ څه خاکبادم پیدا کېږي، خاورې پیدا کېږي، خو سهار کې واقعا هم ښایسته شېبې وي. نو دواړه مو ترسره کړو او ښه شوه. نو بیا هم دوستانو کله چې د کور نه بهر ځئ، هڅه وکړئ چې هغه څه چې د ورځې په لړ کې تاسو ورته اړتیا لرئ، مثلا که چېرې ډیری نارینه غواړي چې لاړ شي دفتر لوري ته، نو هڅه وکړئ چې د موټر کلیان مو د یادونه اوسي. د هغې تر څنګ کوم نور مهم اسناد که در سره اوسي، نو د یاد مو وباسئ. دفتر کوم وسایلو کوم لوازم چې اوسي، یعنې هڅه وکړئ ځان سره یوسئ. د هغې تر څنګ ښځینهو لپاره مثلا دسکول کې موبایل ته ضرورت کېږي، هغه دفتر د کومې المارۍ چې دي پورې مربوطه، یا هم کوم وسایل چې دي پرېږدي د هغې کلي مو د یادونه اوسي. ځکه چې بیا نه شي چې د ورځې لاړ کې کومې ستونزې سره تاسو مخ شئ. او همداشان هڅه وکړئ چې بیا هم خپله ورځ مو په پوره خوشحالۍ باندې او د هغې تر څنګ په مثبت فکر باندې او په یو مثبت انګیزې باندې پای ته ورسوي. نو موضوع څه داسې نه؟ بله، نو موضوع باندې به هم خبرې کړو، ځکه چې موضوع مهم اړینه موضوع راخیستې ده، هغه د زغم یا هم تحمل کول. زغم خپله د نورو ته احترام کول، تر څنګ هم نورو نه یو څه زده کول، او په ټولنه کې د ناخوالو یا هم هغه کوم توپیرونه چې دي هغه که د هر لحاظ نه وي، د هغوی زغمل یا هم د هغوی برداشت کول او هغه په خپل ژوند کې منل. ځکه چې په کومه ټولنه کې چې موږ ژوند کوو، د هرې طبقې نه خلک دي، که هغه موږ ژبنی وایو یا هم سمتی وایو قومي وایو، دغه ټول توپیرونه شته. دغه نه بل علاوه نور توپیرونه هم شته. ځینې خلک دي د زده کړو له لحاظه، د کوم یعنی ژوند چې کوي په کوم سطح کې چې دي، دغه له لحاظه فرق لري. نو باید دغه توپیرونه موږ په ځان ومنو او دغه زغم په خپل ځان کې ولرو چې که بل د منه ډېر لري یا هم زده کړه ډېره ده، نو یعنی دغه په مقابل کې کوم اسادت ونه خایو. او موږ هم وایو چې خرج دا چې هغه پیسې لري یا شته لري یا هم زده کړه کړې ده، ښه تحصیل لري، ښه ځای کې وظیفه دنده ترسره کوي، نو هغه هر څه د الله د خوانه دي. او که چیرې الله پاک وغواړي که نه نیکه سبا، نو موږ به هم هغه یعنی را په نصیب کې. خو په هغه صورت کې چې موږ هغه خپله هم زیار وباسو، زحمت وباسو، د نورو زغمل، د خلکو زغمل، د خبرو زغمل، دغه هغه شی دی که چیرې په ژوند کې عملي کړو، نو زموږ ژوند کې به یعنی خوښي به وي، د تاوتریخوالي نه به مخنیوی وشي. خو که چیرې
دغه وړي وړي ټکی هم موږ په خپل ژوند کې عملی نکو، یا هم وای چې زه هغه نشم زغمنه کې هغه په کورنۍ چارو کې که هغه په ټولنه کې ښوونځي کې پانتون کې حتی که هغه د یو داسې یو کس چې په ورځ کې صرف موږ یو ځلې هم وینو هغه موږ ونشو زغملی، نو بې له شکه چې زموږ خپله ورځ به مو هم ترخه وي او تر څنګ هغه خپل ورځني کارونه او چارې هم په سمه توګه سرته نشو رسولی. شبې کې مو پام شي هغه څوک یو چا سره موږ لږ هم په زړه کې کینه ولرو، یا هم هغه موږ دغه کارونه موږ ونشو زغملی، دغه خبرې موږ ونشو زغملی، نو بې له شکه چې هغه خو به ګرده ورځ خفه کوو، ځکه چې موږ به داسې یو رویه داسې یو عکس العمل دغه د کارونو دغه د خبرو په مقابل کې کوو چې هغه شخص به له موږ نه خفه سي. تر څنګ خپله ورځ به مو هم خرابه تېره سي، خپله ورځ کې کومه ورځ چې موږ تېرو په دې کې به موږ خپله هم ځکه چې خپله هم خپله ارامي او سکون د ځانه لرې کوو. خو بیا هم وایم دوستانو چې څنګه چې حسینې پرې خبرې وکړلې چې زغم یا هم زغمل په ټولنه کې تر هر څه مهمه کړنه، یا هم مهم کار دی چې باید دغه عمل یا هم دغه کړنه ټول په ځان کې وروزي، ځکه چې شاید ډېری کسان ووایي چې زه نشم کولی نور وزغمم، یا هم نور هم د نورو تحمل ولرم. خو په کومه اندازه چې ته نور نشې زغملی، په هماغه اندازه نور هم تا نشي زغملی. خو ښه خبرداره چې کله په ټولنه کې موږ ژوند کوو، په یو کورنۍ کې ژوند کوو، که ژوند چیرې مشترک اوسي، نو ښه ده چې موږ تاسو ټول یو بل وزغمو تر څو وشو کولی چې د ژوند هغه اصلي معنا او مفهوم، یا هم د ژوند کم راز و نیاز چې دی، په دې ټولو باندې موږ پوه شو. خو که چیرې موږ زغم ونه لرو، یو بل ونشو زغملی، ښه مثال دا چې مثلا دفتر کې موږ کار کوو، پوهنتون کې که چیرې پوهنتون کې له موږ نه یو کس پورته ونه، بیا موږ یې نشو زغملی. د هغې تر څنګ که دفتر کې یو کس لوړ مقام ته ورسېده، نو هماغه دی چې بیا موږ یو ډول حسادت او بخیلي ښیو او هغه نشي زغملی. همداشان شاید په ښوونځیو کې دغه مسله ډېره واوسي، په کورنیو کې شاید ډېره مسله واوسي، په خاص توګه د ښځینهو منځ کې ډېره دا مسله به واوسي. خو ښه خبرداره چې اصلا دغه سو کارونو یا هم دغه سکرونو ته موږ تاسې پام ونه ساتو او نه هم ورته اولویت ورکو، بلکې راځئ چې ډېره نادیده یې وګڼو او یا هم ووایو چې اصلا داسې کم څه نشته په ژوند کې. نو ښه دی چې بیا هم یو بل وزغمو تر څو وشو کولی خپل ژوند پوره په خوشحالۍ باندې پای ته ورسو. دوستانو بیا هم په خیر راغلی. د وخت اداره کول هغه مهارت او وړتیا ده که چیرې هر څوک په خپل ژوند کې ولري، نو بله شکه چې د ژوند لوړو پوړیو ته به ورسیږي. او هغه څوک چې نه لري، څومره چې پاس پاتې ده نور به هم دې نه پاس پاتې کېږي. اوس څنګه دا چې یو ځوان مخصوص هغه محصلین او متعلمین او زده کړیالان چې ژوند کوي، څنګه کولی شي خپل وخت سمه ګټه واخلي، او څنګه کولی شي هغه کوم ورځنۍ چارې چې دی هغه یعنی منظم مهالویش ورته جوړ کړي او د خپل وخت نه سمه ګټه واخلي. په همدې تړاو خبرونه کې را سره تکړه ځوان عبدالمنیر ستاری دی چې د شمال د ولسونو سرتاسری شورا مشر دی. په دې تړاو ورسره خبرې کوو چې یو ځوان څنګه کولی شي له خپل وخت څخه سمه ګټه واخلي. پخیر راغلی او سر به پخیر. سلامونه اونیک هیلې، سلامونه تاسو ته او د تاسو تخنیکي همکارانو ته او د شمشاد تلویزیون ټولو همکارانو ته سلامونه وایم، او همدارنګه د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته د خپل د زړه د کومې سلامونه وایم، او همچنان سهار په خیر ورته وایم. کور ودان ډېره مننه کوو، موفقه اوسېږئ، او همچنان دغه کومې هیلې چې نوې امیدونه افغانستان ته پیدا شوي، د حکمتیار صاحب د راتګ مبارکي هم ټولو ژوندي اوسئ، سلامت اوسئ. نو ستاري صاحب، مخکې له دې چې راشو اصلي موضوع ته، چې ځوانان څنګه کولی شي د خپل وخت په ارزښت پوه شي، هم څنګه کولی شي خپل وخت را اداره کړي، نو د هغې نه مخکې غواړم چې ستاسې په هکله یو څه معلومات لیدونکو ته مو ورکړو، چې کېدای شي تاسو خپله ځان معرفي کوئ چې کومه برخه کې ده چې تاسو فعالیتونه لرئ، کومې کړنې چې تاسو ډېر دمه ترسره کړي دي. موافقه اوسئ خورجانې، موږ زه په 1992 کال کې په مکتب کې شامل شوی یم، همداسې په 1993 کال کې د بغلان علي لیسې نه فارغه شوی یم، په 1993 کال کې شامل د پوهنتون شوی یم، د ادبیاتو پوهنځي، او په 1993 کال کې فارغه شوی یم. وروسته له هغې مې تقریبا 15 کاله د ښوونې او روزنې په څانګو کې کار کړی، هغه هم د ارتقای ظرفیت په برخو کې مې کار کړی ده، او همداسې مدني حرکتونه مو کړي، او یو کمیسون د ځوانانو لرو، په هغو کې مو ډېر رول لوبولی، او د هغې محسسین یاستو په بغلان کې، او همداسې دا شورا هم موږ جوړه کړې، او محسسین موږ یاستو څو نفر یاستو، چې یو هم د موږ وطنداران دي چې حفیظ الله سلیمان خیل نومېږي، او انجینر صاحب سخی منیب د قندوز ده، او همدارقم انجینر صاحب بشیر اوریاخیل د تخار ده، همداسې د مزار او د تر فاریاب پورې موږ سره ځوانان دي،
په دې کې د ماسین هم موږ یاستو او دای د ګولسونو سرتاسري شورا هم جوړه کړې ده. د شمال هغه ناامیده، هغه یتیمان، هغه بیچاره کسانو چې غږ مرکزی حکومت نه نه رسیږي، موږ غواړو چې د دغې شمال د ټولنې له نگاه نه، د دغې شورا له نگاه نه موږ د هغو مظلومانو غږ تر چارواکو پورې راورسوو. همدارنګه ما یو کتاب لیکلی، ښځه د ناوړو دودو قرباني، نو هغه کتاب به د ورځو کې انشاءالله چاپ ته ورسوو. په خیر چاپ شو، اتمن نو به خبرونه کې تاسو په خیر راشي او د کتاب اکله به هم تاسو پوره معلومات ورکړي. اتمن اتمن ډېر ښه، خوشحاله اوسئ. ستاري صاحب تل مو په ژوند کې همداسې بریالي اوسئ. اوس به راسو خپلې موضوع ته، دا چې ځوانان څنګه کولی شي خپل وخت سم اداره کړي او له خپل وخت څخه سمه ګټه واخلي؟ ځوانان باید په عموماً کې موږ که ځوانان مطالعه کړو، ځوان ته باید هغه تعریف ورکړو چې د مشرانو اوله دنده دا ده چې باید دوی ته یو تعریف داسې ورکړي وایي چې د نن ځوانان د دوی راتلونکي زموږ دنده او د موږ راتلونکي چې ده د دوی پورې تړاو لري، باید داسې وغه ورکړي. دا ټوله اصلي د ځوانانو کړو وړو چې دي دا په مشرانو پورې تړلي، او خپله نننی ځوانان ماشاءالله د 1920 کال ځوانان نه دي. ځوانانو انشاءالله رشد کړی ده، ځوانانو رسنۍ ویني، ځوانانو ټکنالوژي ته لاسرسی لري. خو عموما کې ځوانان باید د اسلامي په اصولو باندې که مخته لاړ سي انشاءالله هیڅکله به ناکام لاړ نه سي. دوی باید په یو مهالویش باندې کار وکړي، خصوصا هغه محصلین ورونه چې دي هغه په پانتونو کې دي. په دې متاسته هم معلومه ده چې نن د کانکور د ازموینې له لارې هغوی ډېر په مشکلات سره ستونزه لاره پیدا کوي، همداسې کورنۍ هغوی سره ډېرې ستونزې ګالي. کله چې دوی پوهنتون ته لاړ سي دوی خاص مهالویش نه لري. دوی په فیسبوک باندې ډېر وخت په فیسبوک باندې ضایع کوي او ډېر وخت په لوبو باندې ضایع کوي. حتی دوی په ځینې ځوانان چې دوی ځان ته خاص تقسیم اوقات نه لري، دوی نشي کولی چې هغه 50% نمرې د لیلی پوره کړي. دوی نو باعث د دې کېږي چې دوی لیلی نه هم ویستل کېږي. نو دوی هغه ځوانان په دې حاله کولی شي چې دوی ځان ته ورځنی د هفتې او د میاشتې یو پلان جوړ کړي او په دې پلان باندې دوی مخته لاړ شي. او هغه کوم د زده کړې او د ښوونې او روزنې په برخه کې دوی ځان ته داسې یو مهالویش وټاکي چې دوی مهالویش یو هدف ولري. که دوی خپل هدف ته ونه رسېږي په دغه مهالویش کې، نو دوی بیا هم بنا ناکامه دي. هر هغه مهالویش، هر هغه پلان چې ټاکل کېږي، هغه باید په یو د ځانګړي هدف واوسېږي. دوی باید په هفته کې، په ورځ کې ځان امتحان کړي. که دوی کوم مهالویش وټاکه او په دې مهالویش ته یا پلان یې وټاکه، که دې پلان ته دوی هدف ورکړه او په دې هدف ته ونه رسېدل، باید خپلې پالیسۍ ته تغییر ورکړي، خپل زده کړې ته تغییر ورکړي، خپل میتود ته تغییر ورکړي، تر څو دوی وکولی شي چې دوی خپل هدف ته ورسېږي. بلې ستاري صاحب، اوس مشخصا که دې ته راشو چې ستاسې دا کوم فعالیتونه چې دي، یا هم کوم سازمان چې تاسو لرئ، یا هم کوم برخه کې چې تاسو ځوانانو ته د یعنې فعالیتونه ترسره کړي، کېدای شي یو څه معلومات راکړئ چې یو خو دا چې تاسو کومو ولایتونو کې فعالیت لرئ او د هغې تر څنګ کومه برخه کې تاسو ځوانانو ته اوس امکانات برابر کړي، مثلا تعلیم برخه شوه، کار برخه شوه، کېدای شي یو څه معلومات راکړئ. موږ عموما د 9 ولایتو د شمال په ساحو کې کار کوو، له فاریاب نیولې تر بدخشان پورې. او موږ دلته همدا 9 ولایتو نمایندګان موږ سره دي. موږ دا شورا جوړه کړې ده، تقریبا یو کار مو ټول ورته خلاص کړی ده. او د دې شورا تر اوسه پر خاص موږ ځوانانو ته کار نه ده کړی. کوم کمیسونو چې د ځوانانو په بغلان کې موږ لرو، هغه هم سهولت د کانکور د ازموینې هغه متعلمینو ته موږ برابر کړی ده. او همدارنګه د هغه ځوانان چې د لوړو زده کړو د برسونه دوی ناخبره او د دوی حق تلف کېده، د هغوی په حق کې موږ منډې کړي دي. انشاءالله د ورځو کې به نتیجه معلومه سي. همداسې د سپورت په برخه کې موږ ډېرې قوي کارونه کړي ځوانانو ته، سټېډیمونو کې، همداسې په ټورنمنټونو مو ورته جوړ کړي، تر څو ځوانان هم هڅولي دي چې دوی یو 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 حرکت وکړي، یو ژوندی حرکت وکړي چې دوی پوه سي چې دا هېواد موږ ته اړتیا لري، او یو یو ژوندی حرکت وکړي چې هېواد موږ ته اړتیا لري او موږ وکولی شو چې راتلونکی موږ مهال کړو. که موږ دوی ځوانان موږ ونه هڅوو، دوی دې ته موږ برابر نه کړو چې راتلونکی د دوی دنده ده، نو بنا ان څه رقم چې موږ مخکې ځوانان، څه رقم چې موږ مخکې تېره سوې ده، راتلونکي ځوانان به همداسې په خوب ویده. بله ستاري صاحب، څنګه چې تاسو مخکې مو هم په خبرو کې اشاره ورته وکړه چې د فیسبوک او تلیفون یا په مجموع کې ویلی شو چې د ټکنالوژۍ دوره ده، دغه دوره په ځوانانو باندې څومره اغېزه کړې ده؟ مثبت لوري ته دوی بولدي او که نه منفي؟ موږ خورجانې هر کار چې سنجوو دا مثبت او منفي اړخ لري.
ټکنالوژي په عموما کې هغه بااستعداد ځوانان هغه ځوانان چې په اسلام عقیده اسلامي عقیده هغه مغه سمبال اوسيږي هغه له ټکنالوژي نه ډیره مثبته ګټه پورته کوي هغه کولای شي چې د کوم عالمانو کتابونه دي دوی په ټکنالوژي نگانه سرچ کوي او دوی لیدین استفاده کوي هغه محصلین هغه د طب محصلین دي انجینری محصلین دي همداسې نور چې هغه ډیر ضرورت ټکنالوژي ته ضرورت لري هغه ډیر ښه استفاده کوي متاسفانه د موږ ځین ځوانان دي چې هغه له ټکنالوژي نه ډیره ناوړه استفاده کوي که مثال خبرې فیسبوکونه جوړي په مختلفو نمونو یا د انجونو په نمونو یا د یو مقامات په نمونو لغنه خراب استفاده کوي دي کې دوی هم د اسلامي نگانه ګناهګار شول هم دي کې دروغ وای الله پاک خپل ویل چې نعلت الله الكاذبین دوی په فیسبوک جوړي په فیسبوک کې دروغونه وای په دې خاطر چې دا د دوه قومونو په مابین کې تفریقه هم اچي دا تفریقه هم خپل ګناه ده او هغه ځوانان په دې فیسبوک لنیګانه ځانونه خپل ځانونه ه د هغه چا قرباني کوي چې هغه چې سنجه شو کیو کې په اخر کې په پای کې دوه نفر یا درې نفر ته د هغه حق او حقوق رسیږي اوس موږ او تاسو وینئ ځینې موږ مدني فعالین دي هغه اصلا مدنیت نه پیژني چې مدنیت څه دی مدني حرکتونه څه دی هغه د مدني حرکتونه چې کې تور روان ده سپین روان ده د خلک د هڅې لزوانان نافزار استفاده کوي نن د موږ ځوانان لکه د ور لګای سو د لرګي په شان دوی سزول کیږي اما د دوی ته کوم حق او حقوق نه ورکول کیږي تاسو ته به تر معلوم ده چې د افغانستان ټول رهبری اوس یو نو سیا قومګرای خو روان ده هغه دا چې هغه کسان غوړي د مدنیت لنګان مدني فعالین لنګان خپل اهداف بیان کړي اما هغه پیګ اوس خو جامع ټولو کې راشوې ده کزوانی کزوري شټي تلویزیون ته وګوري چې مدني حرکت پیګ د کم سفارت لخوا هم یاسوي د افغانستان کې د کم روان لخوا استفاده سوي د کم حزب لخوا دوی تشویق سوي جديده حرکت کوي تاسو معلوم ده د درې څلور ورځې کې چې په کابل کې په ځینې ځایونو کې هغه موږ مدني فعالین دي هغه یو نو حرکتونه کې دا معلومه خبر ده د چالو خوا کې دا خاص دي مدني ار دي دوی خپل مفکوره نه ده دا وی بیول کې کې خاص یو ځای کې کنه ول کې هغه ځین ځوانان به په دې برنامه خبر بله ساري صاحب ما په مشخصا به هم راځم موضوع ته چې اوس کته سو وایس چې مثلا تاسو څنګه مو چې مخ کې یاد کړل چې اوس هم لبا د مرغز موږ زیات شمیر ځوانان دي چې خپل وخت پرځک نه پیږي هم دوی د پرځای چې خپل وخت نه سم ګټه واخلي دوی هڅه کوي چې مثلا سمتی ژبني قومي تاسو بته دوی لمن ووهي اوس خپل کچری او ځوان د خپل وخت په قدر باندې پوي شي د کوم وسانه سوزنه به دوی خلاص او کچری کم ځوان د خپل وخت په ارزښت پوي نشي نو کوم سنسر پراتمن کړي مخ کې دي شي تاسو ته دا معلومه خبر ده هغه ځوانان چې اوس وخت نه ځای کړی او ماشاءالله په پانتونو کې په ډیره خطر عجبه نه کامیاب شوی دی په نړیواله بورسو کې دوی سهم اخیسته اوس د موږ په اکثره ممالک کې موږ ځوانان درس وایي البته ماسټریانه کې یا د ډاکټر اخلي هغه هغه ځوانان دي چې خپل وخت نه ضایع کړي او ځینې ځوانان چې غواړي خپل وخت ضایع کړي او تمام ورځ سمتګرایي پسې وګرځيږي کله یو سیاسون پسې ورسي کله بل پسې ورسي هغه همیشه دوی هغه ځوانان دي لکه نن چې هغه ځینی د سیاسونو ساتون کې چې هغه سره ګرځي چې کله هغه باندې عمر راسي هغه بې مفهوم اشخاص بي دغه ځوانان هم لکه داسي لکه دغه اساسانو ساتون کې دوی زده کړ نه کوي دوی په پانتونو ته ځي له تعصب سره مخامخ کیږي اته ځینی ځوانان چې تعصب کوي په پانتونو کې هغه هم د ځینی استادانو په مقابل کنه لګيږي درس نه وایي هغه کومه بشری کما انساني کومک چې ویغه هم سره نه کوي نو بنان هغه ځوان خپل خو پستون زکستون زکه د جامعه هم پستون زکه اچوي خپل کورنۍ هم پستون زکه اچوي همداسې بی اتفاقی هم پستون زکه اچوي او بل یو غټه ستون ز د ځوانانو بل داده چې ځوانان په اصل کې درې ستون زی اومدلري چې باید چارواکي د دې درې ستون زو ته پلان ونیسي مونږه اس یو پونوم دی موینیت د ځوانانو لرو د موینیت د ځوانانو عملان کار نه دا کړی ګرځي ډاکټر صاحب کمال سعادت د مونږ شخصي ملګری هم ده دوی خاص کم کار نه دا کړی هیڅ وخت ما کمال سعادت نه درېدل چې له وزیر سره ناشتي ورته ویل چې جناب وزیر صاحب اته 500 بست په وزارت کې خالی دي دغه بستونه ته اعلان ته ورک او په ظرف دی یو میاشت کې امتحان واخله مونږه تاسو وینئ مونږه تقریبا 2% جامعه ټولنه مولا بیسوادی سره مخ ده بدبختانه د
معرف دی سواده موزی موینیت کې تقریبا شپږ او یا بستون اعلان ته ورکړل شوی اته میاست کې چې دوه بستون اعلان امتحان نه داخل شوی نو دغه موینیت جوړ شوی د ضرورت په خاطر جوړ شوی ممکن چې نور مملکتو کې موینیت د سواده موزی و نه وسی چې په افغانستان کې موینیت د سواده موزی جوړ شوی په دې خاطر چې ترسو د موږ د سواد کچ لوړ شي بل خبر دا چې تحصیل کې اصلي د ځوانانو ستونزه دا ده یو خو نه امنی شو او بل دا چې د مسلکي ښوونکو نشتون ده وس منګ او تاسو کې پکتیکا ته لارسو په پکتیکا کې د منګ مخبل په پکتیکا کار کړی په یو مولوی صاحب د بیولوژي درس ورکړي یو مولوی به د کیمیا درس ورکړي نو هغه زده کوونکي نشي کولای چې په کانکور امتحان کې یو ښه درجه ته کامیاب شي هغه دولت د دولت مکلفیت ده د هغه سیمې د ولسی جرګې وکیلانو مکلفیت ده همداسې که زابل ته لاړ شو همداسې که قندهار ته لاړ شو همداسې که هغه پښتون میشته ولایتو ته لاړ شو دوی له داسې ستونزو سره مخ دي بل دا ده چې دغه ځوانان د کانکور له نگاه نه د افغانستان حکومت جذب کم ده دا ځوانان هم بی سرنوشت پاتې کیږي بل خصوص چې خصوصي پانتونو ته ځي خصوصي پانتونو فیس لوړ ده دوی اقتصاد دې ته یاري نه ورکوي چې دوی خصوصي پانتون کې درس وایي هغه ځوانان چې بیا خصوصي پانتون کې درس وایي هغه د خصوصي اکثریت خصوصي پانتونونو کیفیت ډیر ټیټ ده اته ته دې اندازې پورې کیفیت دې چې خیالي فارغین ورکوي وزارت په دې کې پاتې راغلی چې د خپل کوم خصوصي پانتونو چې دا مهار کې او دوی نه پښتنه وکړي او دوی نه تحقیق وکړي چې تاسو ولې چې کوي خیالي فارغین ورکوي هغه خیالي فارغین چې فارغیږي وزارت زر ډالر ورکوي دی د پانزي اسناد اخلي او په هغه باندې د ځي وظیفه نیسي خو به سواد په اداره کې ستونزه جامعه ستونزه او همداسې فساد هم همدوی کوي نو بنا د دې وزارت یو ضعف ده چې کوي بل ستونزه اصلي چې ما ویل بیکاری او د بیکاری ستونزه خو تاسو ته بهتره معلوم ده چې ځوانان مو روان دي ورځ په ورځ څونه ځوانان مو خارج ته روان دي وطن مو خالصو بل ستونزه ده چې هغه ځوانان وزګاری متعدد سره مخ کیږي اکثره ته متعدد روپچوي دي او همدار رنګه بله ستاره صاحب که چیرې بیا هم راستو دی ته چې دا چې هر څه وخت لري او هر کار باید خپل وخت تر سره سي خو زموږ ځوانان بیا مخکې تر مخکې یعنی هغه وخت چې باید دوی مطالعه ته ورکړي یا هم زده کړې ته ورکړي دوی به بېځایه کېناستو باندې یا هم دغسې مدني حرکتونو باندې یعنی تیروي دغه بیا د دې ځوانانو راتلونکی څومره یعنی ګواښونکی ده دوی ته ما مخکې درته ویلی چې هغه ځوانان د موږ د شپې په حجرو کې تیروي په مېلمستیاګانو تیروي او همدارنګه په غیر ارادي حرکتونو باندې غیر ارادي حرکتونو باندې من هیڅ دی افزار نو بنا د دوه ځوانانو آینده ډیره تیاره ده دوی مخ په رڼا نه دی روان دوی مخ په جهالت روان دي د ما دوه ځوانان د توصیه ده چې ځوانانو خپل ځان د چا کار مکوي تاسو ته بهتره د غزوانانو ته ټول ته معلومه ده چې دغه دیرس کاله څلوېښت کاله کېږي په افغانستان کې جنگ ده په ښکېل غاړه کې ځوانان قرباني کېږي دغه یوه هفته کې موږ تاسو راونیسو تقریبا زر نفره که ونیسو دواړو خوا تمامه رشته خبرو کې وینو زر ځوانان دي موږ تلف شوي دي دا هغه ځوانان دي چې وخت بېهوده تېر کړی ده د خپل په ارزښت نه پوهېږي د ژوند په قدر نه پوهېږي د مور په قدر نه پوهېږي د ټولنې په قدر نه پوهېږي او اصلا کې د اسلامي له ارزښتاتو نه دوی استفاده نه ده کړې نو بنا جامعه ټولنه یې هم له بدبختۍ سره مخ کړې ده او خپل ځان یې هم له بدبختۍ سره مخ کړې ده صاحب اوس موږ تل په حکومت باندې هم نیوز کوو یا هم په ځینو بنسټونو باندې هم نیوز کوو چې دوی ځوانان ته واقعي د کار زمینه نه ده برابره کړې خو اوس خپل ځوانان ته څه پکار دي اوس خپل ځوانان هم د ټولنې پر وړاندې د خپل ځان پر وړاندې د خپل راتلونکي پر وړاندې د خپل هیواد پر وړاندې یو خاص مسؤلیت لري یا هم تر ډېره پورې کمې سترګې چې دوی ته لیدل کېږي هم کم فکر چې دوی ته کېږي تر ډېره پورې هغه ډېره تمه هم دوی ته کېږي چې باید ځوانان د ځان نه یو مثبت حرکت یا هم خوځښت د ځان نه ښکاره کړي خو بیا هم کېدای شي تاسو نه یو پیغام واورو د ځوانانو پاکله خود یو هیله منتیا پیغام نه ده چې ځوانان تل وایي چې که زه زده کړې وکړم که زه صنعت ترلاسه کړم بیا هم زه نشم کولای چې زه یو چیرته ورسېږم یا هم په کم معاش باندې زه نه غواړم کار وکړم کېدای شي یو د هیله منتیا پیغام اوس تر څو ځوانان دې ته وهڅول شي چې که معاش کم هم اوسي خو بیا هم دوی په دې وتوانېږي چې حداقل ځان ته خپل هیواد ته یو څه وکړي ځوانانو خپل د اکثریت ځوانانو دا البته کم ځوانان چې موږ خوی دا د ګوتې په شمار دي اکثریت ځوانانو خپل مسؤلیت د هیواد په مقابل کې انشاءالله ادا کړی ده دا ځوانان معلومه خبر ده چې هیواد یو نوه سیستم غوښته روان ده چې فابریکې پکې نشته
او د امداسي زمينه د کار د حکومت نه برابر کړي ز زبانان دا پیغام لرم چې نن نن نه دی نه لیکيږي په خاطر دې چې هر کار ژوند کې هر چي مبارزه مبارزه ځانته خوان لري زو مبارزه ځانته یو بریا لري دوی د مبارزه وکي دوی د کار وزغمي او ز دا هم ورته هغه زبانان د دې تقاضا نه کوي چې مونږ د ویل پانتونه فارغ شي دوی چې مونږ ډیره غټي دند اجرا کو دوی د ماموریت را شروع کی چې ترسو دوی په اداري کارو باندې پوسی او دی اداري کارونه زده کړی دوی پراترون کې دوی خپل په اداره کې پستون ځکه نیوي او هغه اداره هم پستون ځکه ونه چوي او یو خبره بل ده خورجان سی اوس کوم محسنین چې فارغي کوي پنځم بست کې هم امتحان ورکوي دولت هم دلته بیرته یو ستونز دوی ته جوړ کړی دوی تاسې کاری تجربه ولري دوی خو نیوي لپانتو نه فارغ شوی دوی کاری تجربه لکه کوي بالکل باید چانس ورکړل شي او پر څنګه کې دما دا د لوړو زده کړو چارواکي که زما غا غوري دوی په عموما ټول پانتونو کې ک یو مضمون یا یو کریډیټ یا دوه کریډیټ یو اصلاحات اداري یا د اداري او مضمون الته درج کی دوی کولای سي اندغه خپل یو مضمون چې دوی مطالعه کوي دا دوی د تجربه په کاری کې حساب سي دوی چې کله پنځم بست کې امتحان ورکوي نو دوی نه کاری تجربه باید ونه غوښتل سي اوس کاغذ باندې کاری تجربه غواړي هغه ګوري چې په نه هاتیا کې په مثال خبره په 15 نوي کې فارغ ده او دا 15 نوي کې وظیفه نيسي هغه مجبور ده لاړ شي یا یو موسین یا زاین ځان ته اسی ام د لاول نه د ځوان چې شي کې په فساد او په تقلب کې د اخته کې تر اخره پورې د پام د تقلب کې سره رواني نو بنان د ما ځوانان ته دا پیغام ده چې ځوانانو منه هلي کېږي او راتونکو د مونږ تاسو ده او راتونکو مونږ ته اړتیا لري او دا چې مونږ هواد پریدو نور ملک ته لاړسو دا هم زین نه سي د خپل د ملک فقارت د نور ملک له پاشایي سره نه برابر او منه لیکيږي هر کار مبارزه غواړي که مبارزه مون کړه او ځان موبایل او د مورال مضعف او بنان په دی باندې پوښ چې مونږه اصلي راځي نه کوو درنه چې راوړو پرونه ته شکر دوستانو به هم بخیر غلی خبرونه تا سهار مو هم بخیر لکه څنګه مو چې پیل کې ژمنه کړې و چې موږ سره به اجمل حقیب به ویو د کم ټیم چې دا به وی او د سره به په مجموع کې د دوی په کالیو یا هم د دوی په جامو به خبرې کو دا چې د کم سمتونو ناوې هم د کم ولایت تر نن د وغختل چې موږ او تاسو ته راو پیژنې نو اجمل جان هم موږ سره خبرونه کې دا کم ټیم وډلې چې دا به هم ورسته راځي هر یو به خپل جامې تاسو درخې چې د کم سمتونو هم کوم ولایت پورې ارتباط لري اجمل جان په خیر سلامت سي دليو بخون کي سپيشل سيختن طلب نامه سلامونه ني کي تاسو ته د شمشاد قرم شمشاد تلویزیون قرم نو منواله ته په دې کې شروع جوړ خوشاله اوسې او ډیره زیاته خوشاله چې تاسو په خدمت کې خوشاله اوسې نو څنګه مو چې ویل چې د اجمل حقی سره بنن ټیم او ډله هم ان شاء الله هغه ته بشه به هم بلنه ورکړو تر څو رسیدلته نو به هم تاسو ته ښه راغلاست ما سهار مو هم په خیر رات په یاد خوجان خوش آمدی صحبت په خیر نو وخت ډیر کم دی اجمل جانا کړي شي د هر جوړې پاکل ډیر کم کم معلومات ورکې او ډیر لاند اتمن ولې په دوه سرګو خو لباس ارجان د درس لباسایي کې ما مخصوص دامات آماده ساختیم از لباسای هندی که باید آقایان در معافرات از لباس های از لباس ها استفاده بکنه و لباس بعدی لباس های اصیل ولایت کنر ماست در ولایت کنر ما با می دوخت با می دیزاین با می ظرافت لباس ها را استفاده میکنه لباس سمی جان لباس سیومی لباس های اصیل از شاعرای ماست که شاعرای عزیز ما از لباس ها استفاده میکنه و لباس دیگه که شما از زوزر جان جبارخیل میبینین و لباس های اصیل مردم پشتون ماست لونگی های پکتیا ولی لباسش یک چیز متفاوت که طراحی خود ماست ولی لونگی از سمت پکتیا خاصی مثلا بله اتفاجن که دیشی تره هم در خپل جامو پاک لیوس معلومات ورکه سلامت باشین لباس هایی که امروز برتن کردیم مربوط میشه به ولایت های سمت جنوب افغانستان ما که غزنی و هلمند که بیشتر تاکید داشتن روی تیکه جولی کلن گنت هایی هستن که خانم ها در قدیم استفاده میکردن و می پوشیدن که کلن کاملا دوخت های افغانی ما در این لباس کار گرفته شده از جمله دوخت قرص دوزی ما گلاباتون و یخن ما که دوخت ولدوزی کشور ما می باشه بله حقیقی صاحب څنګه چې ښکاري اکثرا د دوختونه لاسي دي او که چیرې ستاسو په نظر دغه په ماشین نه وګڼل سي یعنی هغه وخت به کم سي او بیا څنګه ښایست دی یا هم کوم اصیل افغاني دوخت دغه د لاس ورکیو کنه خب امو ظرافت و امو زیبایی که کار دست داره با دست که 5 ماه 6 ماه زحمت کشیده میشه بالایش او کیفیت بیشتر داره ازی که با ماشین آماده شود
تمامی کارهایی که میبینین، تمامی دختایی که میبینین با لباسای قدیمی است، با مو دختا و با مو ظرافتای قدیم. بعد از مجان است خپل کم جامعه چه پتان لیده و از کم سمت بوره ارتباط لری؟ خب از اوی انترنشنلش مدلای خارج زمان که در برنامه رسانه یمو کشور میرن، زمان که تیمش میباشه یا گروپش میباشه خودش کمی ساده تر ظاهر میشه. لباسای من مرتبط به هیچ سمت نمیشه، فقط یک لباس افغانی است که خواستیم که یک مکسینگ عالی با لباسای اقوام مختلف افغانستان داشته باشه. بله حقیقی صاحب نو سنگل دید جمونه وست به هم سوک گتا اخلی کنه استفاده که یعنی که مونگا ویل سو در تاسو چی ویل چی در شاعرانو جمعی دی وست به هم سوک وش که استفاده کوی کنه. خب بعضی برنامه هست که استفاده میکنن، البته برنامه های درباری، برنامه هایی که به سبک قدیم است به احتمال 99% که از طریق برنامه دربار تلویزیون شمشاد هم این لباس به نمایش بیایه و امو کسایی که تمثیل میکنه در برنامه دربان این لباس شاید استفاده بکنن. ولی شمال حقی به هم دیره من ندارن که او چراغ لیده خپل تیم سره دیو کمی جامعه چندن دودی پت تن دی پاک لیده هم تا و لیدون که تا پورا پورا معلومات ور کرل بازم بسیار دیتا چکرات فجان کمادی به برنامه نو اتمن کمی انجون یا کمی خزینا و شده جامعه لیده لیو اتمن نو دیو هم دیتا لیوالی شی چی روست لیده نو دیو هم پا خاص مراسم و که یا هم دا پا میانا شبکو وی پا واده مراسم که دا کشجی مراسم که اتمن دیو هم دست جامون او استفاده کبی نبی هم تاسو ټول نړۍ راځه ته سلام علیکم انشاء الله اوسې دوستانو په دې برخه کې به هم لار سو لړ نه دمه وخت او بیرته هم د مسول برای خطر ګرځو. دوستانو بیا هم په خیر راغلی او اوس هم د مسول د برخه واره راستله چې دغه برخه به تاسو کله شیرزاد ل خپل درانه میلمه سره در وړاندې کی کله په خیر راغلی او ساده نیکمرغه الله شوال دې سه ستاسو هم سهار په خیر درانه لیدونکو السلام علیکم سهار مو په خیر تر نن زده کابل چاپی رسانی به هم را سره په لاس کې دي پر مهمه مطالب او مسایل وبي ل خپل میلمه سره خبرې ترې ولرو بلنه ورکړی د په هنتون استاد محترم عبدالرحمن فرقانی تستر مشو فرقانی سه په خیر الله مننه شوال دې سه په بل کې را شو د سرنوشت ورستانه ته مهمه په ایرا بخلو چې اغلی مسلم یار ویلی دی داعش طالب او پاکستانی فوجیان لایو ادرسه د افغانستان پر ضد جګړه کوي. د مشرانو جرګې یو شمیر غړي وایي چې طالبان داعشیان او پاکستانی فوجیان لایو ادرسه د افغانستان پر ضد جنگيږي. د مشرانو جرګې مشر فضل هادي مسلم یار د دې جرګې په پرونی غونډه کې د موضوع په سرګندولو سره وویل چې د کندهار په سپین بولدک کې د پاکستانی ځواکونو تیریو د واستوالو طالبانو د حملو شدت نور د خلکو زغم پای ته رسولی. فرقانی صاحب ستاسو نظر پر وخت لريختي هم په د کندهار په ولدا کې یو ځل چې افغان امنیتي ځواکونو پاکستانی ځواکونو ترمنځ وشول کچې تاریخي هم طالبان داعش او هغه وسبال جل چې په افغانستان کې فعالیت کوي د پاکستان نادرسه وي څومره غواخون کې د غړل ورس تر بلې څومره رښتیا هم د افغان حکومت د قاتی د ریزن شتون دوی تجارت ورکړي دي چې په افغانستان کې لا هم د غسوار فعالیتونو ته زمينه برابر کړي. بسم الله الرحمن الرحیم زب سر کې تاسو ته او د شمشاد رانو محترم لیدونکو ته خپل سلام او احترام وړاندې کوم. زه دقیقی و خبر خود مسلمیان صاحب دی تصریح پر رابطه بون دست کوله شما چی دا آدرس که په دست شکل بند سره وی چی دا آدرس حق آدرس دی چی پا افغانستان که دی جگلی دا مغالی دا دقیق خبره داشه در طول دل تپل آقا دی ابزاری شکل بند دور دل نه چی هر اطراف دی جگلی دی دامه دی پارا پا افغانستان که استفاده کوی دا آدرس یو آدرس دی پا افغانستان که دا خلق جگل والی خود افغانستان دی د تیر په دریو لسیزو نردو خاطه دا شی په اثبات شدلی دی چې پاکستان تل د افغانستان امنیت ګواښلی دی او په بربند شکل باندې په دې باندې هغه مداخلې شواهد شته دي په افغانستان کې دا ضرورت دی ته نه لري چې اوس د خبره خلکو ته اثبات شي چې پاکستان د دې حرکتونو تر شا ولاړ دی. هغه بربند شکل باندې د لاسوهنه کوي په افغانستان کې د افغانستان ثبات نه غواړي او دا ډلې دایما د تجهیز په اړه یې د نږدې د مراکزو په اړه شواهد ډیر شته دي. نو په دې کې د فکر کوم چې خو ګواښ یې تر ډیره اندازې پورې د افغانستان د جګړې د ادامې دپاره د افغانستان ملت ته متوجه دی. افغانستان افغانان بې وزله خلک په کې سوځي، د افغانستان د ترقۍ او د پرمختګ بهیر په شنډوي او دا مسایل یعنې په ټول کې افغانستان ته د دو ګواښ متوجه کیږي او دا یوه طبیعي خبره هم ده. د دې په څنګ کې چې نور ستراتیژیک او هغه اهداف بوم وي یوه طبیعي خبره داسې هم ده چې هر ګاونډی هیواد په خپل ګاونډ کې غښتلی هغه نه غواړي، هیواد نه غواړي. نو پاکستان په خپل ګاونډ کې غښتلی افغانستان نه غواړي. د افغانستان د ضعف دپاره، د کمزورتیا دپاره، د افغانستان د ناتوانه حکومت دپاره، د افغانستان د
بدنیامنیتی دپاره تل ده هزی کوی او دکاری تاریخ پودو که پدریل لسیزو که دو خانه دکاری کرده دیا یوا مسئله دیدی مسئله سر که خلق نشی اغزان تا مسئله ده چه افغانستان پا جهاد پا مرحله که دیا پاکستان ولس و ملت چه کما همدردی و همکاری دی افغانان سکری ده اغزان تا مسئله ده پا و بانده بحث پر کرد پا کار ندی خودی دیونه دی خواهد در افغانستان استخباراتی یا حکومتی اگه کم چارچوکار چه دی اگه تل در افغانستان دی زوفت پاره کار کرده دی در افغانستان دی وضعیت امنیتی وضعیت خلال دی پاره کار کرده دی خب خانیسی که پتی روکی کرده وی افغان حکومت حقا سیداریش چی باید بکار بیتر دیر پوری پر افغان حکومت نیوکی هم همدادی چکوا که حقا سیداریش چی سنگا باید افغان حکومت داریز نمولی و حقا سینو نمولی ولی دی پاکستان پر بلان دی داریز نرمو ساس پا ان مادی پا دی رسوی که خپلا دی ولسمشور لوری دی افغان حکومت لوری دی چارباک لوری دی پاکستان پر بلان دی تون دی اخبرگونون را پر ول چو دی بل خصوص کله چې په کندهار کې د افغان امنیتي ځواکونو پاکستاني ځواکونو ترمن جګړه وشوله ساس په ان باندې آی رښتیا هم اوس د افغان حکومت درې څخه د پوخا پرتله یعنی ډیر تغیر نه دی کړی سخت دریځي نه دی نیولی د پاکستان پر وړاندې دا خو ظاهره ده چې د افغانستان د حکومت دریځ یو څه د وړاندې وختونو نه دی خواته تغیر کړی دی دا تغیر هم په دې خاطر موندلی دی تغیر چې کوم شکل باندې چې د افغانستان حکومت څلور اسخیزه خبرې اترې د پاکستان په هغه باندې شروع کړې هغه بنبسته ولاړلې بالاخره نور نه نور په هغو کې د مانورونو اجرا کول ودرېدل نو دا مسله په خود به خود د افغانستان حکومت دو ته اړ کړه چې د پاکستان په وړاندې نور هغه د په اصطلاح د بنبست هغه سیاست په مخ بوزي نور پاکستان سره د سیاسي راکړې ورکې او د دغو مسلې د افغانستان د سولې په رابطه باندې د پاکستان باندې چې کوم اعتماد د هغو نه وړاندې حکومت یا ولسمشر په باندې کړی و د خپله سفر کړی و او هلته یې ډېر یعنی هغه اعتماد په خپله با وجود دو چې دلته سیاسي شخصیتونه د دغو په هغو وخت کې چې کوم سیاست د حکومت و د هغو قرباني شول مثلا د ملي امنیت رئیس نبیل د همدغو سیاستونو قرباني شو چې هغه په همدې باندې تمرکز کوه چې په اعتماد پاکستان باندې تر دې حده اعتماد په کار نه دی بالاخره اوس چې موږ ګورو نتایج هماغه خاطر روان دي کوم خلک چې د هغو سیاستونو قرباني شول او د خپلې حتی دندې د لاسه ورکړي خو په هر صورت باندې زه فکر کوم افغان حکومت په هغو وخت کې بلکې تیروتنه کړې وه اوس هم تیروتنه په دې کې کوي زه فکر کوم چې یوه تیروتنه د که څه هم سیاست درست دی د پاکستان په رابطه باندې خو یوه مسله چې د پاکستان په اړوند باندې د افغانستان د قضیه حل ډیر هغه کوي ډیر پې باندې اغېز ایستلی شي هغه د افغانستان د هغو کوم متحدین او هغه یعنی امریکا پر اس کې چې دا د هغو سره کوم تړونونه چې لري په دې تړونونو باندې باید د سره د افغانستان حکومت د دو اطراف سره غور وکړه په هغو باندې د سره دا مسایل ورسره ترتیب شي یعنی دا مسایل که چیرې موږ امنیتي دفاعي تړون ته عنوان لاندې یو څه لرو نو دا په څه معنا باندې چې د ما د ملک امنیت نه نیول کېږي دفاع نه کېږي په مسایلو کې بیا دا ماته څه اهمیت لري په دې مسایلو کې زه فکر کوم که یو اړخ ته سیاست د پاکستان په رابطه باندې په همدې شکل باندې په مخ لاړ شي خو بل لور ته باید د خپلو متحدینو سره هم په خپلو سیاستونو باندې د سره غور وکړه او هغه بعضې مسایل ورسره په صراحت باندې تر غور لاندې ونیسي چې هغه مسایل هم دغه د پاکستان تجاوزات په افغانستان باندې په نړیواله محفل کې په نړیواله د هغه کچه باندې باید د پاکستان په رابطه باندې فشارونه نور هم زیات شي پاکستان یو څه د دې لپاره تلاش شوی وه یو څه د دې په کار کړی شوی وه بالاخره خپل مسریت یې هم ښودلی دی خو تر ډېره حده پورې هغه کوم اطراف چې د افغانستان د حکومت سره تړونونه او یا پیمانونه او هغه لري میثاقونه لري هغه اطراف تر ډېره حده د افغانستان د حکومت سره صادق نه دي په خپلو عزایمو کې په خپله اراده کې ورسره ریښتینی نه دي که ریښتینی وي دا مسایل خو نو چې په پاکستان مثلا په کونړ باندې هغه توغندي توغوي یا نورې ډلې په واضح او بربند شواهد شته دي هغه تشای ولاړ دي مراکز یې هلته دیدي هغو ځایونو تجزیه کېږي تمویل کېږي او پلان ورکول کېږي داعش هم تاسو د پاکستان زېږنده بولئ ځکه ښاغلي مسلمان زه په د داعش په رابطه باندې هغه په کوم شکل باندې زه فکر کوم چې د مسلم یار د تصریح مطلب دا دی چې دغه ټول آدرس یو داسې دی یا په دې شکل باندې یو دی چې دغه آدرس په افغانستان کې د جګړې ادامه غواړي په افغانستان کې ثبات نه غواړي دا آدرس که هرې خواته دی په دو آدرس کې امریکایان مثلا په دې آدرس کې غربیان په دې آدرس کې هر هغه څوک روسان ایران
پاکستان هر هغه څوک چې په د جګړې ادامه په افغانستان کې غواړي دا هغه آدرس دی، دا آدرس دی د ډلو توشه ولر دی او په افغانستان کې نه غواړي چې ثبات راشي. د په خپل اهداف په افغانستان کې او په دوسیمه کې د افغانستان په جګړې کې لټوي. یعنی تاسو که شرایط وګورئ هم هغه خواته په حرکت کې دي، ډېر تر ډېره حده پورې حرکت مو خواته روان دی چې افغانستان د یوې داسې نیابتي جګړې ډګر وګرځي چې هغه په هغو کې زبرځواکونه خپل حسابونه تصفیه کړه. یعنی که څه مسائل یا ستونزې یا کشاله په افغانستان کې تیره شوې ده، په هغو کې ښکېل اطراف که د وخت دپاره یې پښه ایستلې ده، اوس په ډېر صراحت او په ډېر جرأت باندې بېرته د افغانستان قضیې ته وارد شوي دي. روسان مثلا که یو څه وخت پښه ته ایستلې وه، اوس په بربند شکل باندې تاسو ګورئ. دا نن او پرون هم مطبوعاتو کې دموږ تاسو خبرونه راغلي وو چې الوتکې راځي او هلته کوزیږي، چرخي تیارې راځي او هلته کوزیږي، اکمالات کېږي او دا مسایل په داسې شکل باندې. یعنې د فرخاني صاحب په ټوله کې کرا شو خپله دې ته چې د امریکا پر سیاستونو باندې مو هم بحث وکړلو، د پاکستان پر سیاستونو هم، دوی چې رقابتي او نیابتي جګړه په افغانستان کې پر مخ وړي. خو بیا خپله د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي وه چې دوی د هر ګاونډي هېواد سره د سیمې هېواد سره ښې اړیکې غواړي په ټوله په نړیواله کچه باندې د نړیوالو هېوادونو سره. خو دا چې هغوی هېوادونه له افغانستان سره ستونزه لري، نو دا جدا مشکل دی، ستونزه ده. رښتیا هم که پاکستان د اړیکو رغبل غواړي له افغان حکومت سره، نو آیا په دغسې وضعیت کې چې دغه څرګندونې کېږي، دغسې تیری کېږي د افغانستان پر خاوره باندې، څومره احتمالات امکانات د دې لیدل کېږي چې رښتیا هم د اړیکې ورغول شي دواړو هېوادونو؟ زه خو دا تبرین نه ورکوم چې پاکستان دې هر څه وکړه په افغانستان کې، دې دپاره چې دای مصلحتونه یاغه شوي دي یا دا مسله عنوانوي چې د هند نفوذ په افغانستان کې ورځ تر بلې پورته کېږي. نو زه دا حق لرم چې په افغانستان کې مداخله وکړم یا د هغو د مخنیوي دپاره باید هلې ځلې وکړم. یا په څنګ کې د دې نه وخواته مثلا روسان هم دا شی عنوانوي چې کله ناتو امریکا او د خارجي قوتونه افغانستان ته راغلل، د قضیه داسې پورته شوه چې دا خلک به د دیموکراسۍ د پلي کولو دپاره یا د نشه یي توکو د منځه وړلو دپاره او یا په افغانستان کې د ترهګرۍ د ځپلو دپاره به دا کار کوي. په دې اساس باندې موږ د دې خلکو راتګ ته لبیک ویلی وه، د خلکو راتګ ته هم هرکلی ویلی وه او تر ډېره حده پورې ملاتړ کړی وه. خو اوس چې شرایط ګورو، د درې لسیزو په تېرېدو سره د دې خلکو وجود باعث د دو شوی دی چې هماغه خبره چې دوی کوله هغه نوره وده کړې په هغو ډګرونو کې. مثلا نشه یي توکي وده شوې ده، همدې د نړیوالو څېړنیزو ادارو په رپورټونو په اساس باندې ترهګري نه ده ځپل شوې، نوره وده یې کړې ده. دغه د برهن په وجود کې پښتون کې بنان دا مسایل نورې داسې ډلې پیدا شوي دي چې په مستقیم ډول باندې د موږ مصلحتونه ګواښي او د افغانستان د یو دهلیز په شکل باندې استعمالوي. نو بنان دا موږ ته تبریر کوي، موږ ته هغه حق کوي چې موږ په افغانستان کې د دې په مقابل کې د دغو مسایلو په مقابل کې مداخله غوړو. زما مسله بیا هم داسې شکل باندې ویمه، د موږ دپاره، د موږ د افغانانو دپاره، د جګړې د ختمولو دپاره تر ټولو مهم بحث همدغه دی چې موږ د خپلو متحدینو سره، د حکومت سره، څوک چې متحد په نامه باندې کار کوي او یا د حکومت ملاتړ کوي یا یې متحد خپل ګڼي او قوي او پیاوړي هغه وي، د هغو سره په صراحت باندې مسایل ترتیب شي په افغانستان کې، مسایل ورسره بحث پرې باندې وشي. په دې شکل مبهم قراردادونه، په دې شکل مبهم تړونونه د افغانستان د وضعیت نښې کوي. او موږ دا درګرده تجربه کوو، درې لسیزې په موږ باندې تېرې شوي دي. موږ باوجود دو چې تړونه هم امضا کوم، باوجود دو چې نور مسایل د خلکو سره لرو، خو د موږ امنیت بهتره نه شو. د موږ وضعیت د سولې خواته، د ټکاو خواته، د پرمختګ خواته، د امنیت خواته ولاړه نه. نور مسایل، نور جنجالونه داسې ورته خلق شوي دي چې حتی په موږ په خپله په ذات البیني مسایلو که د حکومت په چارچوکاټ کې اخته یو او دې مسایلو ته هم حتی وخت نه لرو. تاسو وګورئ درې څلور کاله د موږ ټول د دغه حکومت ټول وخت په تقرر او په هغه باندې ویشل شوی دی. یو داسې اساس په افغانستان کې رامنځته شوی دی چې هغه د پاشلو د خواته، د تجزیې خواته، د خلکو د قومونو د تفرقې خواته لمن وهي، نه دا چې د وحدت خواته لمن وهي. آدرس هم د حکومت ولی په هغه باندې آدرس هم یو نه دی، واحد نه دی، متفرق متشدد ډلې په افغانستان کې هر څوک د خپل واک په حساب باندې د خپل قوم ته، خپل هغه ته کار کوي. دا د افغانستان بهبود لپاره هغه نه فرقانی سبب شو. د سرنوشت وسپانې بل مهم مطلب ته چې یو شمېر وکیلانو ویلي دي د ایران د بهرنیو چارو د وزیر پر ژمنو باور نشي کېدلی. د ایران بهرنیو چارو وزیر له خپل
افغان سیال سره په لیدنه کې پر بیلابیلو برخو کې پر همکاري ټینګار کوي. خو د افغانستان ولسی جرګه دا ژمنه تکراری ګڼي. ستاسو نظر به پر وښلو چې فرغانی صاحب په دې روسي کې خپل کړی چې د ایران د بهرنیو چارو وزیر افغانستان ته رالو په دغسې یو حساسو شرایطو او وخت کې ستاسو په اند رښتیا هم هغه ژمنې چې د افغان حکومت سره د سولې پر اړخیزو مسایلو باندې کړي چې ګواکې افغانستان د نړیوالو د ترهګرو به قرباني د رقابتونو پکې پالل کیږي، ستاسو په اند رښتیا هم په دې روسیو کې د ایران په اړه هم ګڼې اندېښنې په افغانستان کې موجود دي چې ګواکې د وسلوالو ډلو ملاتړ کوي، دوی ته وسلې ورکوي، په شمال کې څومره د ایران د بهرنیو چارو په دغه خبرو باندې باور کیدلی شي؟ اوس دقیقا د پارلمان یا د ولسی جرګې د دوو تصریحاتو پلوی یم، دا دقیقې دي. ایران نه تنها نه یوازې په افغانستان کې بلکې په نوره منځني ختیځ کې یا په عربي نړۍ کې د لاسوهنو ډېرې شواهد لري. په یمن کې په سراحت باندې د خلکو په وړاندې هلته مزاحمتونه ایجاد کړي دي، په لبنان کې، په سوریه کې، په ډېرو مختلفو هیوادونو کې، په عراق کې. عراق ټول سرنوشت د ایران لاسته لوېدلی دی. ایران په یوه شکل باندې وروسته د دونه چې کمونیزم شکست خوړلی دی، ایران د یو پلان په اساس باندې په اسلامي نړۍ کې د قیادت سپارلو دپاره په یو شکل باندې مطرح شوی دی. تاسو که د عراق کړکېچ وګورئ، د هغو تاریخ سم وڅېړئ، په هغو کې شواهد ټول داسې دي چې هلته ایران مطرح شو، ایران ته واک ورکړ شو. دا چې دا پلان شوی کار و په افغانستان کې په دو شکل باندې دی، یو دا تصریحات دي، سیاسي تصریحات د سیاسي شخصیتونو دي، یو شواهد په مځکه باندې دي. تاسو که په مځکه باندې په افغانستان کې وګورئ، د دې لاسوهنې، د ایران لاسوهنې تر ډېره حده پورې ډېرې مشهودې دي. او زه ډېر تعجب کوم چې د افغانستان حکومت د پاکستان په وړاندې قاطع او بربند یو دریز لري، اما د ایران د لاسوهنو په رابطه باندې پټه خوله ده. یا د ایران د لاسوهنو مجبوریتونه دي چې افغان حکومت بلاخره چوپه خوله ساتلی مجبوریتونه باندې خو زت ډیر حد پورې نشم در کولای. خو زه په دې هغه باندې اعتقاد لرم چې څنګه سیاست د نورو هیوادونو د لاسوهنو په رابطه باندې د روسیې او د ایران په رابطه باندې ممدار سیاست په کار دی، چې در لاسوهنې په شواهد تاسو وګورئ ډېر تلویزیونونه، رسنۍ ملورو په مستقیم ډول پیسې ورته راځي، او د ایرانی فرهنګ دپاره، د ایرانی کلتور دپاره، د ایران د دینی ارزښتونو دپاره دلته کار کېږي. موسسات شته دي، خلک سیاسي جریانونه رپورته شوي دي. د هغه غورځنګ، د روښنايي غورځنګ تر شا باندې ایران لاس دی، پیسې ورته ورکوي، د تحریکي وي پروګرام ورته ورکوي، په مسایلو کې مظاهرې په باندې راوباسي. دا مسایل یعنی دا د ایران لاسوهنې په همداسې شکل باندې نړیوالو محافلو ته باید وایستل شي، او دا د لاسوهنې باید بربندې شي خلکو ته، تر څو فشار په ایران باندې موارد شي چې د خلکو د تاسو وګورئ، یا د اوبو په مسله کې ایران څومره لاسوهنه کوي. افغانستان په قضیه کې هر چیرې چې د اوبو د پروژو د مهار کولو دپاره پروژه افغانستان په لیاره چي وي، هلته دی مزاحمتونه ایجادي وي. په فرغانی صاحب، په کور دننه باندې افغان حکومت پر وړاندې دریځ نه غوره کوي، نو بیا آیا وخت هم دې ته پاتې کیږي یا موقع دغسې مساعدي کې چې بالاخره نړیوال ته د لاسو کې چې له هغوی څخه د پر پاکستان یا په هم پر ایران باندې فشار غوښتنه وشي؟ خپله هم دلته یو د مجبوریتونو، که زه ورته اشاره وکړم، یو د مجبوریتونو دا دی چې په افغانستان کې د حکومت جوړښت یو مجبوریت دی. دا جوړښت په داسې شکل منځته شوی دی چې په دو کې ډېر عظیمې او قوي کتلې د دې لپاره ځای په ځای شوي دي چې د ایران مصلحت خوندي ساتي. نو کله چې مسله په هغه کې په تصمیم گیری کې مطرح کیږي، هغه خلق نفوذ لري، هغه خلق د ایران په مقابل کې د افغانستان د متخاصم سیاست مخه نیسي. بنان دا یو دغه جوړښت د حکومت باعث دي دوه شوی دی چې مجبوریتونه داسې ایجاد کړي چې د ډیرو قضایا په وړاندې دریز ونیول شي. که څه هم ځینې حکومت یا نظام کې هم دوی ملاتړ لري، دقیق ملاتړ لري، قوي ملاتړ لري، حتی یعنی تر ډیره حده پورې ډیر قوي ملاتړ لري، تر ډیره حده په ډیرو قضایاو کې. یعنی نه تنها ما دا ووایو چې په افغانستان کې د ایران لاس ډیر خلاص لاس لري د خپلې مداخلې دپاره، بلکې په منځني ختیځ کې، په عربي هیوادونو کې. ایران اوس د یوه هغه پلان په اساس باندې چې د یوه قوت په شکل باندې، یوه سیمه ییز قوت په شکل باندې تبدیل شي. تاسو که درې لسیزې مخکې ایران وګورئ، اوس یې وګورئ، ایران په یوه سیمه ییز قوت باندې بدل شوی دی. د سیمه ییزو مسایلو په اړوند باندې د دوی فیصله مهمه وي، د دوی پریکړې مهمې وي. حتی سیمه ییز مسایل د دوی د پریکړې نه وخواته هوارېدلی نه شي. د سوریې مسله ده، تر نن پورې که کله هم د ایران مصلحت پکې پام کې ونیول شي، مسله حل خواته نه شي. روسیه او دا یعنی د سیاغه قطبونه هم تشکیلی وي. بنان د ایران لاسوهنه په افغانستان کې تا
تاسو وګورئ د کومې اعدامونه چې کیږي په ایران کې د افغانان بیچارهګان هلته اعدامېږي په رڼا ورځ باندې او دلته حکومت په غرابه ته باندې هیڅ نوه تصریح نه لري حتی د حقوق بشر مسات خپله په کور دننه که دغسې ملاتړ نه لري دغه هېواد که هغه ایران وي پاکستان وي یا د سیمې کوم بل هېواد وي نو فکر نه کوئ چې هغه مبارزه چې افغان حکومت باید د دغه هېوادونو پر وړاندې وکړي هم شاید له ناکامۍ سره مخامخ شي یا که نړیوالو هم د فشار غوښتنه وکړي په دغه هېوادونو باندې نو هغه به هم له ناکامۍ سره مخامخ شي ځکه په کور دننه دوی ملاتړی لري د دغه ملاتړو د ځپلو لپاره یا هم د له منځه وړلو لپاره د افغان حکومت هغه تګلاره او لاره چاره باید څه واوسېږي د افغان حکومت تر ټولو اساسي تغییر په د هغه په رابطه ما په اند باندې د افغانستان د وضعیت د بهبود لپاره د ما په اند باندې دا دی چې موږ خپل حکومت داری کې د قانونیت خواته حرکت وکړو قانوني نظام وي صلاحیتونه واکونه د قانون د اساسي قانون د تصور په اساس باندې ویشل شوي وي او د اساسي قانون د تصور په اساس باندې موږ د حکومت خواوندو نه داسې حکومتونه چې هغه د اساسي قانون د تصور سره خلاف وي بنان کله چې خلاف داسې حکومتونه راشي اوس هر څوک په خپل طبیعت باندې د غوبازو حکومت لیکونو په اساس باندې خپل هغه غوړي خپل حقوق وړي وي ماته 55 حق در کړی دی او معاهده در سره امضا کړی دی په غو باندې باید هغه وکړي یو بل طرف دی دوستم دی هغه د ماته زه معاون مول یم ماته باید هغه راکړي یعنی تاسو که وګورئ دا مسله ټوله په دې هغه کې نغښتې ده چې هر طرف د خپل حق غوښتلو دپاره د ملت دپاره کار کړل او خدمات عرضه کول او دا مسایل په خپل ځای باندې پاتې دي مسله ټوله په دې کې ده چې زه څه رقم د خپل قوم دپاره خپل ټبر دپاره د خپل حزب دپاره د خپل سیاسي انتما دپاره زه څه رقم حق واخلم موږ په افغانستان کې لویه بدبختي دي موږ همدغه ده چې موږ باید په افغانستان کې د نظام جوړولو دپاره قانونیت خواته حرکت وکړو هر څه د اساسي قانون په صراحت باندې ورته تشریح کړي دي موږ اساس باندې موږ که حکومت داری کوو په موږ اساس باندې وکړو تر کومه چې موږ دغه خواته حرکت وکړو ونه کوو او قانوني حکومت رمنځته نه شي د تصور قانون اساسي تصور په اساس باندې دغه ستونزې به وي نه به د ملي مسایلو په رابطه باندې ګډ دریځونه په قوت باندې نیول کېږي نه به د نورو حکومتونو د لاسوهنې په رابطه باندې د افغانستان حکومت ځکه افغانستان په دننه په حکومت کې په مختلفو فکرونو واغ باندې وشل شوی یو واغ دی بنان وحدت نظر وحدت فکر په داسې یو میکانیزم د حکومتداري کې مشکل دی ستونزمند دی چې رمنځته کې که څه هم مثلا چې زه په دې هم باورمن یم چې د ولسمشر یا د ډاکټر صاحب عبدالله یا بل شخصیتونه کیدای شي هغه ولیدي د افغانستان لپاره د خدمت هوډ ولیدي میکانیزم داسې شکل باندې نه دی چې د حکومتداري پکې وکولی شي میکانیزم د ته د اجازه نه ورکوي یعنی دائما د مشکلاتو د ستونزو سره مخ دی کله یو ورته ولټیږي او یی چې ماته د حق نه دی کړی کله بل ولټی ټول عمر په همدغه مسایلو کې مصرف شوی دی او د بیرونی لاسوهنو په رابطه باندې چې که ایران په رابطه باندې مثلا د لاسوهنو په رابطه باندې سیاست بربند نه دی قاطع او جدي تصریحات نه وزیدي د هغه په رابطه باندې یو علت هم دغه شی دی من نرب شو به هم ورته مطلب د دنیا ورځپاڼې ته چې د واشنگټن ټایمز خیره نقل کړی دی ویل کېږي چې افغان حکومت فاسد بې کفایت او لاس پوڅی دی ستا نظر په لنډ ډول راواخلو چې فرقاني صاحب که راشو دې ته چې خپله آیا رښتیا هم د دغه فاسد او بې کفایت حکومت چې دغه حکومت ته ویل کېږي ستاسو په اند سرچینه یې له هماغه ځای نه ده اخیستل شوي کومه چې دغه حکومت ویل کېږي بنسټ یې جانکري ایښی دی دقیق تاسو وګورئ یو چې ما په خپل لاس باندې جوړ کړی یو په موغه باندې بیا تنقید کوم چې دا حکومت فاسد دی بې کفایت دی او اغنی او جوړ داسې حال کې چې زه په ټول شواهد او هغه تفاهم نامې وکړه لیکونه پراته دي چې دا ما جوړ کړی دی د افغانستان د حکومت د خیر او بهبود بیا راځم په دا مسائل ټول د داسې یا داسې راپورټونه چې خبرېږي د افغانستان د وضعیت په رابطه باندې ټول زمينه سازي یو بل هغه ته دی یو بل داسې ستراتیژي ته دی فکر کوم چې با ما هغه تر ډیره حده پورې کله چې هغه راغی د ترامپ راغی حکومت ته یو تصور داسې پیدا شو چې ترامپ ان شاء الله د هغه جګړې ختموي پای ته رسوي او ویي چې د ما د پاره لومړیتوب امریکا دی او امریکا جوړوم خو اوس چې موږ تاسو عملونه ګورو عمل ټول په دې دلالت کوي چې نه دا هم د جګړې خواته ځي او غواړي د جګړې ډګر او جګړه توده وساتي په افغانستان کې هم اوس زه فکر کوم چې دغه رنګه تصریحات چې دي تاسو د دې نه مخکې هم اورېدلی دي چې اوس تقریبا په یوه هفته کې یا څومره وخت کې کانګرس ته یوه طرحه د دې دپاره وړاندې کېږي چې هغه تصویب شي چې نور سرتیري افغانستان ته راولیږي یعنی دا ټول زمینه سازي د دې لپاره چې یو نوی فشار دلته ایجاد شي یو نوی ذهنیت دلته ایجاد شي په افغانستان کې چې نورو سرتیرو ته هغه ضرورت شته دی اړتیا شته ده چې افغانستان ته راشي د جګړې په اړه باندې د جګړې د شدت په اړه باندې منفي ذهنیت ته لاره هواروي نه د جګړې د ادامې لپاره هغه ابزارو ته چې استفاده لري هغه اړتیا لري لکه د نوی سرتیرو راوستل یا د نور
حضور دلته دیوغو دی پر زمینه سازی کرد په داس شکل باندې دی فشار واردی وی چې هم حکومت مثلا د مطالبه ته هغه ولا بکوي او هم هلته کانګرس چې دا طرح هغه تصویبی وی هغه په دې باندې قانی وی چې وضعیت امنیتی په افغانستان کې هم دومره خراب دی چې مو نور سرتیرو ته اړتیا لري که څه هم چې مثلا په دغه راپورټ کې چې دغه رنګ تصریحات په افغانستان د حکومت په اړوند باندې کړی چې به کفایت دی فاسد دی او د مسایل ویلې دي د دې ترڅنګ مې دي د جګړه باید ختم شي د جګړه په امریکایان د دې جګړې د هر ورځې 300 میلیونه ډالر مصارف ورکوي یعنی تر اوسه 1.5 میلیارډ ډالر په حدودو کې په دې جګړه باندې مصرف کړی دی بنان د هر ورځې ورځنۍ مصرف 300 میلیونه ډالر دی نو دا مصرف د امریکا د پاره د هغه دی ملامتون که یو مصرف دی ادم مصرف باید دغه شی او د جګړه په هر شکل باندې کی د جګړه باید پات ورسیږي خو د دو ترڅنګ هم داسې ویلی دی چې دا د افغانستان دګر له د ویتنام د دګر په شکل باندې د افغانستان د امریکا د پاره کې دی شی یو داسې دګر تمام شي چې هلته پش بشپړ شکست خوړي ځکه روسان ساحه ته لاندې او روسان په خپل لاس کې ابزاری و داسې وسله هم پیدا کړې ده په افغانستان کې طالبان هغه دی امریکایانو د پروژو په وړاندې هغه کانو د امریکایانو لپاره ستر خطر دی په افغانستان کې چې په دې رابطه باندې دا هغه زه فکر کوم چې یو ذهنیت سازی دی د دې لپاره چې امریکایان بیرته صحنه ته وارد شي ډېره مننه فرقانی صاحب ژوندي اوسئ دا خبرونه تراله مننه تاسو چې موږ ته وخت درنو لیدونکو د نن ورځې په ورځپاڼو کې بیا هم ورته مطالبه باندې مباحثه لیدلو په اصلاح او هیواد دولتي ورځپاڼو کې هم ورته مطالبه راغلي چې په دې نور ورځپاڼو کې مباحثه خبرې ترې لغفل ملي سره په درلودلې خبرونه په همدې ځای پاتې رسو تر به ملي علامل پاتې ورځ مو خوشاله